زه د ټاټکي مزدور وم، زه د بیلچې مزدور وم، زه یو بېوسه مزدور او یو پردی مزدور وم. ټوله ورځ به مې ځان خان له زرې زرې کو چې ډېر به ستړی شوم، لاس به مې ځان له پرې کو. سهار نه ماښامه پورې به زه مزدور لګیا وم، نور پرېواته پورې خو به زه ضرور لګیا وم چې ډېر به ستړی شوم. ما به دمه کوله، د خپل قسمت نه به مې اکثر ګیله کوله. خان کله قرض دې راکړو، چا رانه څه غوښتي دي، ځینو خواږه غوښتي دي، ځینو تراخه غوښتي دي، پلار مې ټوپۍ غوښتي دا، مور مې اوړه غوښتي دي، خویندې زما په تمه په انتظار زما دي، د خوشحالۍ نه ټولې سترګې په لار زما دي. یو بل ته پټې پټې په غوږ کې ټول لګیا دي، یو ویل رانجه زما دي، د غاړې هار زما دي، کشر ویل زه پې ګرانه دا ټول سینګار زما دي. مور مې غوسه شوه ورته، هغه د کمې راوړي، زه وایم ټولو له چې د زغرو ستنې راوړي. هغه معذوره پلار لم چې پې کونټۍ راوړو، دومره پیسې نشته چې پې روټۍ راوړو. خان سترګې برندې کړلې، په مې غوسه وکړله چې غریبۍ مې ورته خپله کیسه وکړله. کارله بیا را چې نشي چې قرض پیسې غواړې، د غریب بچي اتم دا مزې غواړې. زما په لاسو کې خان زما دیاړي کېښوده، زما د خویندو ورمان جولې خالي پرېښوده چې خان دیاړي راکړله. هغه 200 وه، یوه تروړه د وړو 2800 وه. سپېره نصیب ته مې ویل یوه سلا راکړه، دې غریبۍ ظالمې سلا د غلا راکړه. ضمیر څپېړې راکړې، نن خو به غلا وکړې، خو د ماشر په ورځ به هلته کې بیا څه کړې، دړې وړه پې کېږي. غوړي د کمې یو سم، نن د وړو په ځای به د زغرو ستنې یو سم. په کوم بازار کې چې به ما سینګارونه لیدل، هلته د خپلو خویندو ما ارمانونه لیدل. ویل مې تش خو نظم، یو فیصله مې وکړه د ارمانونو ډکه، یو جنازه مې وکړه. بس غټو خویندو له مې تراغه بیخي واچول او کشر غور له مې لږ ورکچیني واچول. په کومه غوټه کې چې د چا ارمان پروت و، په هغه غوټه کې نن زغرو سامان پروت و. ستړی ستومانه راغلم کور ته، بېبسه راغلم، د نور ورځو په شان کور ته بېوسه راغلم. مور مې رامنډه کړله، بچې اوړه دې راوړل، خویندو مې خو هم راته ویل لالا تراخه دې راوړل، کشر رامنډه کړله، زما خواږه دې راوړل. ورته ویل مې او چې ما هر څه راوړي دي، چا له مې تریخ راوړی، چا له خواږه راوړي دي. بس سترګې پټې کړې ټولې او بسم الله ووایې، هلته به ټول الله ته سپه سپه ووایې. اول مې کشر خور له چینو کې زهر ورکړل، بیا هغې نورو له مې په خولو کې زهر ورکړل. په دې واده مونږ ټولو یو بل له غاړې ورکړې، مخ په کعبه مونږ ټولو یو بل له غاړې ورکړې چې د ماشر په ورځ به مونږ په یو بل ګوایو چې عدالت ولګي. مونږ به الله ته وایو که ګنجایش وي ورکړې، خدایه جزا راکړه، مونږ خودکشي کړې ده، مونږ له سزا راکړه، مونږ ارمانونو سره خدایه په اور اوسېږه، خو مونږ سره سم خدایه خو دغه نور اوسېږه. زموږ د ژوند قاتلان خدایه په اور اوسېږه، هغه د ځمکې خدایان خدایه په اور اوسېږه. شمه د زار د خدای شم چې رزق او صبر راکړي، که د انسان په لاس وه انسان به زهر راکړي چې دیاړي وکړم 200 شي، چې ډېرې زیاتې شي 800 شي، چې کور ته راشم وایي دا نشته. نن په کاله کې وړه بیا نشته، لا دمه شوي نه یم، ناست نه یم، ستړی ستومان یم، لا ملاس نه یم. پیسې په جیب کې د زوړ خیال راواخلم، ویم د 100 1.5 سلو بدال راواخلم، پاسم روان شم بسم الله وایم، بس وتغز منتشه وایم. لاړم چې ګورم لاسونه وټول سپینې ټوپۍ او تش سرونه وټول. چاته مې ویل وړه جوړ هسې ورکړي، هغه ویل دال ورسره داسې ورکړي چې لږ ورمخکې شوم ومې کتل، بس بې اختیاره شوم ومې چړل. جما د قام هغه درنې تورسرې، هغه درنې او پښتنې تورسرې، څه عجیبه غوندې انداز وکړو، څه عجیبه غوندې آواز وکړو. د خدای خاطر وکړه وړه راکړه، سپین ته نه غواړم، سره راکړه د مزدورۍ نه چې روټۍ ګرانه شي، بس 2 شیونه ډېر ارزانه شي. ښځې عزت ښه په اسانه بیه، سړي غیرت ډېر په ارزانه بیه. یو مې لیدو ورسره 3000 وي، ما سره 600 کم 3000 وي. بس جذباتي شوم، خپل کور له راغلم په منډه منډه، خپلې مور له راغلم. مور ته مې ویل یوه سلا کومه، بېګا له لار نیسم غلا کومه. مور مې ویل درته خوارۍ نه بخم، زه درته خپل له چیني پی نه بخم. ښه باشعور وي ته جاهل جوړ کړي، دا مجبوري سړی قاتل جوړ کړي. بیا د میکونو والا خو هم پیدا شي، د موبایلونو والا خو هم پیدا شي. میک یې اکثر په خوا کې لنډ پروت وي او د سوالو یې خوله کې پنډ پروت وي. پتلو راتلو کې دا کمال به وکړي، په اشاره کې داسې سوال به وکړي، اخر تا ولې دا ګناه کوله، شرمېږې نه چې تا دا غلا کوله، ستا مجبوري او ستا په حال خو نه کوي، لیونی نه دی، داسې سوال خو نه کوي. اوس تاسو ماته یوه لار وښیئ، اوس تاسو ماته زما کار وښیئ چې په 3.5 زره تروړه وړه شي او یو هفته د چا دیاړي ونه شي. ته راته وایې زه به دا نه کوم، ته راته وایې زه به غلا نه کوم. که مخکې ګورم راته ډانګ ولاړ دی، چې وروستو ګورم راته پړانګ ولاړ دی. که مور منم نو د نهر به مړ شم، او که یې نه منم کاپر به مړ شم. شمازه غلې شه بې ځای دې زور دی، که سپینې وایي نو بس ځای دې